سلام علیکم ټولو لیدونو کتونکو ته د سید نجیب طرف نه یو ورته بیا دعا سلام می امید کوم چې تاسو به خوې پاک پروردگار نه د وګوي هم سوره د موکاز می چیریټي فاونډیشن ډونر دی خدای تاسو ټول په خپل حفظ او امان کې لره کورمیوال وډونو د نن میسج کوم دی ز سپیشل ریکارډ کوم د کوم هغه مشرانو ته چې د مو کورمیوالو بچي هغه د کوم مشران هرمشه د پاره خپل سار کې سترګې ګڼلې دي د سار توجې ګڼلې دي او هغو مشرانو ته څه کوم دا میسج پاس کوم تاسو ټولو وروڼو ته دا ریکویسټ کوم چې پلیز د ویډیو لږه مسافره واخلئ خپلو ملګرو سره هم شیر کوئ چې ما کا ایمو هغو غیرتمنو مشرانو ته په ټایم د ویډیو ورسېږي کورمیوال وروڼو مولا مشکل کشایي چې کله تاسو کس وي چې تاسو معاشرې کې ظلم دوره زیات شو نه پکار دی چې هغه ظلم ته خدای ته ته قادر کړی وي خپل لاس په ذریعې هغه ظلم ودروه که بیا خدای ته ته طاقت نه وي در کړی نو خپل زبان سره د اقرار وکړه وایه چې د ظلم څه کوم کیږي د زیاتای د څه کوم کیږي پکار دی د ظلم زیاتای د باندې شي که بیا زبان سره اقرار نشي کوای په خپل زړه کې د اقرار وکړه چې زه د ظلم په خلاف خپلو معاشرې کې څو کسانو سره د ظلم شیر کوم او ته یم به سره څوی راپاڅېږئ چې د کوم ظلم د موسه کېږي د ظلم د باندې شي اوس به د مرګي یایي چې یاره په راچینور کې اوس نه به کوم ظلم مطلب سټارټ شولو چې د نجیب ایمو ورور د خبره ګول مګول پیش کوي تاسې ټولو وروڼو ته پاتې دی وروڼو چې پراچینور چې کوم د ټلو د پراچینور کوم روډ دی هغه اوس موته د انډیا او پاکستان قسم پر رب د بډر ته نه جوړ شوی که چیرې کوم کسان چې هغه پېښور اسلام آباد یا لاهور دغو علاقو ته راشي نو بیا هغه دغه سوچ و فکر کوي چې خدایه زه به بیا کله خیر و خیرات سکور مې ته څوم که چیرې دغه ځینه چوک هغه لوړله چې هغوی یو مسافران وي هغوی چټې شوي وي خپل وطن ته خپل علاقې ته لوړ شي خپلو خپلوانو شاملوالي دپاره نو هغوی بیا چې کله چټې ختم شي دغه سوچ و فکر کوي چې خدای دغې کور مې نه به زه خیر و خیراتو سره کله وځم چې زه بیا خپل منزل مقصود ته لوړ شم د خپلې خپلخوانۍ دپاره بیا څه پیسې وګټم نو زه د کوم مشرانو نه دا پوښتنه کوم دا ګزارش ورته کوم چې کله د تا چې موږ هغه ادارې چې هغوی نه موږ فخر کوو چې هغوی نن سبا انډیا ته چې کوم زور و طاقت وښیلو هغه ټولې دنیا ولیدلو موږ هغه ادارو ته چې کله تاسې ساین وکړلو تاسې هغوی سره مثال یوه معاهده وکړله هغې معاهدې کې چې موږ د کسو اول نه اول چې کوم شک و هغه د روډ و خیر هغه ډېرې زیاتې خبرې دي هغه دغه ځای کې موږ ډسکس نه کوو اسلحه ټوله شوه بینکر چې کوم دی ټوله مسمار شوله دا روډ چې کوم دی د افغانستان چې کوم بډر دی د افغانستان چې کوم مال دی هغه دپاره مکمل طور پر کلاو شولو اهل سنت کوم په تري منګال کې اوسېږي یا مثال په بشاري کې اوسېږي یا اوسګړي کې مختلف چې څو رای د اهل سنت زموږ علاقې دي که نه هغو ته مکمل طور باندې دا روډ کلاو دی هیڅ قسم هغوی ته هیڅ قسم مشکلات تکلیفات نشته دي خو موږ د افسوس دغه ځای کې کوو چې موږ مثال د ګوډي څخه امبولانسو په ذریعې کوم مریضان راوځي کوم مسافران راوځي یا موږ کوم سټوډنټیان دي هغه راوځي هغوی دغو په انتظار وي چې مثال کنوایي ته ورشي کنوایي کې موږ وځو مخکې کنوایي کې به 20 ګوډي به اوس یا 25 ګوډي یا 30 ګوډي هغه د ورو ورو کمیږي اوس د موږ واورو چې هغه کې به صرف اور صرف 15 ګوډي دي د کوم مشرانو لکه سوچ فکر مو وکړو دا مثال 9 لک آبادۍ ته آیا د 15 یا 20 ګوډي دا مناسب دی دا 9 لک آبادۍ کې به نه بیماران وي د 9 لک آبادۍ کې به نه مثال مسافران وي د 9 لک آبادۍ کې نه به سټوډنټیان وي هغه کومې په ذریعې تاسې هغه مثال علاقې نه دی راباسوی دغه تاسې لږ موږ ته وضاحت وکړئ
د کوم مشرانو څه کله تاسو معاهده وسوکه د روډ څه مکمل کلو دی ندی کې د کنوای څه ضرورت دی ندی کې د بیا دغه څه ضرورت دی چې مثال دا کسان بتلاشي دا بنشي تلای دوره ګوډي بتلاشي دوره بنشي تلای د روډ څه کله مکمل سیف شولو د روډ هم اهل تشیو هم اهل سنت لپاره کلو شولو نو بیا د کې یو د کنوای یو بل څه ضرورت ونشته دی د افغانستان ګوډي تلاشي د اهل سنت ورونو څه کوم ګوډي هغه تلاشي نو آیا د صرف او صرف د ظلم د کورمیوالو سویلی کیږي په ایمبولانسو کې وړه بچي ورکیوي په ایمبولانسو کې د کینسر مریضان ورکیوي د زړه مریضان ورکیوي د ګردو مریضان ورکیوي مسافران چې هغه غریبان شپېږ وو اته کوله بعد رسي هغه غریبان په ګنټو ویلوړ وي ټلیفونونه کوي مسیجونه کوي هر چاته دا ریکویسټ کوي چې خدای د پاره دا ته ډیره زیاته ګرمي دی نه هلته د اوبو بندوبست نه د هلته د هوټل بندوبست نه د هلته متیازو کولو بندوبست د کوم وخته پورې به موږ دلته په ګنټو ودرېږو او د کوم مشرانو یو مطلب د کوم یو ډیر ادنه څه بچای زه تاسې نه دا گزارش درته کوم ریکویسټ درته کوم چې خدای د پاره رسول د پاره هغه مولا ته به ورځې قیامت کې موږ تاسې څه ځواب ورکوو هغه مولا دپاره څه دا روډ بس څه خلته د اهل سنت دپاره او څه خلته د هغه افغانستان چې کوم ګوډي دي هغو دپاره سیف شولو همداسې دغو کورمیوالو غریبانو لپاره هم ته سیف کوي چې افغانستان ګوډي تلای شي د موږ خو د دغه وطن باشنده یو دغه وطن محب وطن یو موږ د دغه وطن قربانۍ ورکړي دي اوس تاسې ولیدلو چې موږ څومره ښکلی ګل مونه جدا شولو د انډیا او د پاکستان جنګ منځ کې هغه څومره ښکلی ګل مونه جدا شولو څومره قربانۍ مو ورکړلې دا وطن مو وطن دی دا وطن مو مزید مو قربانۍ ورکوو دا وطن ته که د فوج ته د سیکیورټي ادارو ته که بیا یې مو ځوانانو وینه په کار شوه انشاءالله د کورمیوالو داسې غیرت ورکړی دی چې انشاءالله هیڅ کله به هغوی به دا دریغ ونه کړي د ملک سره د وطن سره د سرزمین سره انشاءالله څه هلته مخکې قربانۍ ورکړي دي بیا به دغه وطن په دغې خاورې باندې به قربانۍ ورکوي خو څه کله یو محب وطن څنګه په دغې وطن باندې په دغې خاورې باندې خپل ځانونه قربانوي مثال میندې خویندې څنګه خپل زمن په دغې خاورې باندې قربان کوي نو پکار دی هم ریاست ته هم د قوم مشرانو ته څو هغه ځوانانو بیا قدر احترام وکړي هغه ځوانانو ته بیا یوه سیخه لیاره وښیي نو انشاءالله زه د قوم مشرانو نه او څه څومره دي مو هلته سیکیورټي ادارې دي هغوی نه دا امید لرم چې هغوی به زر په زر چې د کوم مشکلات دي د کور ایجنسۍ کې دا به حل کوي او پراچینور چې کوم دی یو د امن داسې ګهواره به جوړوي چې هغه ته به همیشه دپاره هلته به امن او امان قایم کوي او خدای څه خلته مثال د انډیا په خلاف د مو فوج ته او خاص کر د مو ایر فورس ته کامیابی ملو شو خدای اندسې د مو فوج ته کامیابی ملو کی څه کورمې کی مستقل طور باندې امن او امان قایم کی هغه ځکه یو داسې امن قایم کی چې هم اهل تشیع او هم اهل سنت یو سکون سره وخت تیر کی نو ډیره مننه وړونو خوشحاله آباد اوسئ خدای مو همیشه دپاره مو ته عزتمن قدرمن لره خپل ورور سید نجیب تراو کو اجازات مهرباني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته